نوی کور نوی ژوند د بي بي سي رادیویي ډرامه. د ګلمکۍ د سر زخم ښه شوی و. هغه کلینیک ته تللی وه چې له ګنډل شوي ځایه تار یا کوکونه لرې شي. ډاکټر له هغې وپوښتل چې سر یې د خاوند لخوا ژوبل شوی و، خو ولې یې له دوی نه حقیقت پټ کړی و. ګلمکۍ چې دا کار له مجبوریته کړی و، خبره یې ډاګیزه کړه چې په کور کې ورباندې ټینګار شوی و. ډاکټر وویل هغه ښځې چې په کورنۍ کې ورسره تاوتریخوالی شوی او یا هم ټپي شوي وي باید حقیقت پټ نه کړي تر څو ژوند یې له خطر سره مخ نشي. اوس په ډرامه کې اورو چې د فتح خان په کور کې څه تیریږي. مورې دسترخوان ته رانږدې شه، راځه چې ډوډۍ وخورو. زه یې نه خورم، اشتها مې نشته. اشتها دې څنګه نشته؟ راځه چې ویې خورو، بې ډوډۍ خو ګزاره نه کېږي. نه خورم سمې ولا زویه، د تا د دارو شي زه یې نه خورم. پلوشي او شکیبا ته هم ووایه چې ډوډۍ وخوري. هغوی خوړل یې ده، یوازې زه او ته پاتې یو. چې داسې ده بیا یې نو ته وخوره زویه، زه یې نه خورم. د ما اندېښنه مه کوه. ستا اندېښنه به ولې نه کوم؟ چې ډوډۍ ونه خورې کمزوري کېږې، باید ویې خورې. نه کمزوري کېږم، تر دې بلا څومره کمزوري کېږم. ته راوړاندې شه مورې، ډېرې خوندورې وریجې یې پخ کړي دي. وریجې خو بیا تا ته ډېر خوند درکوي. هو له وریجو سره مې جوړه ده، خو دا وریجې به ونه خورم زویه. ولې؟ غواړي دي زویه، ټوخی به مې نور هم ورسره زیات شي. ډېرې نه دي غواړې. وی ګوره سپورې پخ کړي دي، غوړي پکې ډېر نشته، نه دې پازابوي. نه نه زویه، پازابوي مې، که دا وخورم ستونی به مې ډېر خراب شي. وریجې خو ډېرې قوي دي، بدن به دې ورسره قوي شي. لږ وخوره، خدای مهربانه دی، نه به دې پازابوي. څومره راته ټینګ یې زویه، نه یې خورم، ته دې خپله ډوډۍ وخوره. ولې به نه درته ټینګېږم؟ مور مې او خوا مې درته بدېږي. که خوراک ونه کې نور هم کمزوري کېږي. ډوډۍ دومره تاثیر نه کوي، ټوخي او ستونی کمزوري کړی یم. زه خو ځکه درته وایم چې لږ خوراک کوه، هسې نه چې ناروغي دې سخته شي. په خدای ځان سپارم، بدن مې ډېر سست دی. معلومیږي چې سست دی. سبا که خیر و له ګلخان لالا سره کلینیک ته ولاړه شه، ښه ده چې ډاکټر دې وګوري. هغه خو په کارونو کې لګیا دی، د سر ګرېدو ته هم نه دی خلاص، ډېر کارونه لري. خیر کارونه به یوه ورځ پرېږدي، دا تر ټولو ضرور کار دی. هغه ته د خدای خیر ورکړي، ډېر راته ټینګ و، وی چې خامخا دې بیایم. سبا که هغه مصروف و زه دې بیایم، له فارم نه به وختي راشم او ډاکټر ته به ولاړ شو. خوښه دې ده؟ هېڅ اړتیا یې نشته زویه، تا ته د خدای خیر درکړي. زه کلینیک ته نه ځم، همداسې به ښه شم. ګوره مورې، که کلینیک ته ولاړ نه شو او ډاکټر دې ونه ګوري، خدای مه کړه ناروغي به دې پسې زیاته شي. په خدای به توکل وکړو زویه، ناروغي به مې نوره نه زیاتېږي، ګوندې ورځ په ورځ ښه شم. کاش کې زیاته نه شي، خو که زیاته شي بیا به دې ډېره کمزوري کړي. یوازې د ټوخي دپاره د ولسوالۍ د بازار نه لږ ادرک راته راوړه چې ویې خورم، د هغه سره به مې ټوخی ډېر ښه شي. ادرک خو به 100 وارې راوړم، دا خو دومره سخته خبره نه ده. اوهو وچ ادرک راته راوړه چې همداسې یم وخورم او په چای کې یم ځان ته واچوم، ګوندې ورسره روغه شم. سمه ده، اوس خو یو څو مړۍ وخوره، همداسې په وږي نس خو مه کښېنه. چې دومره راته ټینګ یې، هغه مستې چې په کړکۍ کې ایښي دي هغه راته راواخله چې له وریجو سره یو ځای وخورم. شکیبا لا وختي راته راوړې وې، خو رانه پاتې شوې. ښه نسیمه، نو تا ویل چې څه شی راته جوړ که.
هو یو میز مې په کار دی مجید باداره. څنګه میز؟ میزونه خو په دکان کې لرم، تر مخه مې جوړ کړي دي. که یې ګوري هغه کونج ته ورشه، هلته مې ایښي دي. نه باداره، زه بل ډول میز غواړم. څنګه میز؟ د دکان لپاره داسې میز چې په دکان کې مې په لاس آزاد وي. بس اوس پوه شوم. زه پوهېږم چې د دکان لپاره خلک کم ډول میزونه غواړي. بېغمه شه، داسې میز به درته جوړ کړم چې له خوشحالۍ ورته وخاندې. وایم کور دی آباد او غله دې ډېره. السلام علیکم، تاسې دواړه نه ستړي کېدل؟ وعلیکم سلام. ګلخانه خیر یوسې، ته هم ستړی مه شې باداره. ګلخانه ستړی مه شې، راځه په دې چوکۍ باندې کښېنه. تhank you. مطلب ډېر مننه کوله. یاره ګلخانه چې رښتیا درته ووایم نو ډېر درنه خوشحاله یم. ډېره ښه مشوره دې راکړه. خدای دې اجر درکړي. زه به دې دا نیکي ټول عمر یاد ساتم. نو دا هېڅ خبر نه، یو له بل سره مرسته کول خو زموږ ټولو دنده. اوکې، ښه سړی هغه چې بل ته خیر رسېدل، د ځان لپاره خو هر څوک منډه کول. وایم دا د ډېره ښه خبره وکړه ګلخانه. همداسې ده، خو زما به ستا نیکي هیره نه شي. اوکې، د مجیب لاس څنګه کېدل؟ اوس خو به ښه کېدل که نه؟ ښه دی، د خدای په فضل سره یې لاس رک روغ دی. ډېر ښه کار کېدل، زه پې ډېر خوشحالېدل. او مې لاس ښه شو او مې ناسته پاسته. اوس د پخوا غوندې بې ځایه او په خوشې خوشې ځایونو کې نه ګرځي. ته رښتیا ویل؟ دا بیا ډېر مهم خبر. د لاس تر جوړېدو یم زه دې خبرې ته خوشحالېدل چې اخلاق یې سمېدل. اوس هغه پخوانی مجیب نه دی، ډېر ښه شوی دی. یوازې خپل درسونه وایي، د پخوا غوندې په میلو نه ګرځي. اوکې، د خدای فضل پې کېدل. هو دا خو رښتیا هم د خدای فضل پې شوی دی. د تا د ځوانۍ عمر هم ډېر مهم دی. یاس، ډېر مهم. میندې او پلرونه باید په دې عمر کې د خپلو اولادونو رفتار ته خامخا ډېر پام کول. زه خو وایم ګلخانه چې میندې او پلرونه دې په هر وخت کې په خپلو اولادونو پام وکړي، که همدا عمر وي او که په بل عمر کې وي. همداسې ده نسیمه، زه یې اوس در سره منم. نسیم رښتیا ویل. هلک او نجلۍ چې تر څو ځوانېدل او پاخه عمر ته رسېدل، تر هغه باید پرې پام کول او لارښوونه ورته کول. آی پخوا مې پام نه و، مګر له دې وروسته پوهېږم چې خپل اولادونه مې څنګه وساتم او څنګه پام پې وکړم. نسیم دومره نازوانه نه دی چې د چا د اولاد په بېلارۍ به خوشحالېږي. رښتیا هم ټول خلک باید د اولاد تربیې ته متوجه وي. یاس، که میندې او پلرونه د خپلو اولادونو په ناستې پاستې پسې سر نه ګرځول او همداسې خپل اختیار ته پرېښودل، ډېر ژر ګمراه کېدل. اوکې، بیخي سمه خبره دې وکړه. ما ته خو اوس دا تجربه شوه په تېره چې اولادونه د نوي زلمیتوب عمر کې وي. یاس، د نوې ځوانۍ عمر خو ډېر مهم. په دې وخت کې باید هلکان او نجونې سم روزل کېدل. هو زه هم د ګلخان خبره منم. پخوانیو سپین ږیرو ویلي چې نوي ځوانان لمدې لښتې دي چې په کومه خوا یې کږې په هماغه خوا کږېږي. څومره ښه! د پخوانیو سپین ږیرو په خوله برکت کېدل. څومره ښه خبره یې کول. مه کوه، د لوبو شیان د پخلو کې مه وهه، پرې ناروغه به شي. وغورځوه، الله زر کوه. دا شیان مې د لوبو لپاره درکړي دي، د دې لپاره نه چې خوله پرې ولګوې. راکه. ګلمکۍ لورې، څنګه یې؟ د خدای شکر دی چې روغه دې وینم. تر پرون خو ډېره بیداره ښکارې. هو ترورې، شکر دی ښه یم. خدای دې خیر درکړي چې هره ورځ مې پوښتنې ته راځي. راځه دلته کښېنه. زه به دلته د زینب څنګ ته کښېنم. زینب مې څنګه ده؟ تر دا خوږه مچو دې جار شم. زینبه شوخي کوي، د لوبو شیان په خوله کې وهي.
ډارېږم چې پرې ناروغه نشي. اوس مې ترې لرې کړه. هو مې پرېږده چار شی خولې ته یوسي. زه به یو ګیلاس چای درته رادام کم. نه چای څښلو ته نه یم راغلی، مرستې ته دې راغلی یم. د څه شي مرستې ته ترورې؟ سر دې لا سم نه دی روغ شوی، اوس به هم لږ لږ خوږېږي. زه د دې لپاره راغلم چې چینې ته ولاړه شم او اوبه درته راوړم. عابدې ترورې، خدای دې خیر درکړي، ځان مه ستړی کوه، اوبه شته. تا راوړي دي که څه؟ نو ته ولې پسې وتې؟ خدای مه کړه په لارې به زوف وکړې، موږ به در خبر نه یو. نه زه نه یم پسې وتلې. نو بیا چا درته راوړي دي؟ د ګاونډي ښځې ته دې خدای خیر ورکړي، اوبه هغې راته راوړي. ښه دا خو ډېر ښه کار شوی دی، خدای دې یې په ژوند او کور برکت کړي. زه هم ترې ډېره خوشحاله شوم. پوښتنې ته مې راغلې وه چې تله ویلې چې زه به له چینې درته اوبه راوړم. کور یې دې ودان وي، خدای پاک دې اجرونه ورکړي چې هم د ناروغ پوښتنې ته راځي او هم مرسته ورسره کوي. آمین. له اوبو خو بېغمه یې، که کوم بل کار وي ما ته ووایه چې زه یې درته وکړم. زما اندېښنه مه کوه، د کور کارونه ما ته اسانه دي. نه نه ترورې، هېڅ کار هم نشته، ټول کارونه شوي دي. پخپله دې وکړل؟ نه دا بله ګاونډۍ راغلې وه، هم یې لوښي راته پرېمینځل، هم یې انګړ جارو که، بل کوم کار نه دی پاتې. ته اندېښنه مه کوه ترورې. دا خو ډېرې مهربانې ښځې دي، خدای پاک دې په دنیا او آخرت اجر ورکړي. وای دوست هغه دی چې په بده ورځ کې په ښه درشي او لاس دې ونیسي. هو ګاونډیانو هر وخت مرسته راسره کړې ده، زه هم هر وخت دعا ورته کوم، خدای دې له بدې ورځې وساتي. آمین. ما ویل چې یوازې زه به په دې غم اخته یم، خبره نه وم چې ټوله دنیا دغه غم نیولې ده. کوم غم یادوې؟ ګاونډیانو ویل چې زمونږ هم دا حال دی، ټوله ورځ له اولادونو او د کور له کارونو ستړي یو، خو کله چې مو خاوندان راشي بد و رد راته وایي او رټي مو. د دوی دې هم خدای چاره وکړي، د ډېره ښځه همدا حال دی. یوې ویل چې کله مې خاوند ډېر ستړی وي په نه خبره غوسه راته کوي او وهي مې. څه ووایم، زه په دې کیسو خبره یم، خو دا دعا به کوو چې خدای پاک دې ټولو هغو سړیو ته هدایت وکړي چې له خپلو ښځو سره ظلم کوي او وښي یې. نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیویي ډرامه. مجید د ګلخان د مرستې او لارښوونې منندوی و او وی ویل چې اوس د مجیب له کارونو رضایت لري، ځکه چې بې ځایه ګرځېدا او تګ راتګ یې پرېښی دی او تل یې خپلو سبقونو ته پام وي. ګلخان چې تل کلیوالو او ګاونډیانو ته ښې لارښوونې او سپارښتنې کوي، له دې خبرې خوشحاله شو او وی ویل که پلرونه او میندې خپلو اولادونو ته پام وکړي، د هغوی له ملګرتیاو او کړنو ځانونه خبر کړي، اولادونه به یې هېڅکله بې لارې نه شي. خو اخوا نسیم لالباس په لاره کې ویني، دا چې څه ورته وایي په ډرامه کې اورو. لالبازه ښه یې، لږ صبر وکړه باداره، چېرته داسې په منډه یې؟ څه وایې نسیمه، ولاړ یم. په خیر نو باداره، دا ډېر وخت مې نه وي لیدلی. ښه یې، کور ته کراري ده؟ شکر دی ښه یم، کوم بل وخت به بیا خبرې وکړو، اوس ځم چې له کار مې دی. خدای دې خیر کړي باداره، ډېر غوسه ښکارې، لکه چې په لار دې له چا سره لانجه کړې که څنګه؟ کومه خبره نشته، کور ته روان یم، خیر خیریت دی. نه نه باداره، نسیم دومره نازوانه نه دی چې ستا په دې خبره به تېر وځي. خامخا کومه خبره شته خو ته یې رانه پټې.
که رښتیا درته وایم نسیمه، نو د کلي شورا ته مې ماغزه خراب دي. همدا اوس له شورا نه راغلم. شورا ته دې په څه شي ماغزه خراب دي باداره؟ د شورا له برکته خو د خلکو ستونزې حل کېږي. بیخي ملنډې شروع کړي. د خلکو په هر کار کې کار لري، یوه ورځ نه شوه. او باداره سپینه خبره راته وکړه چې سر مې په خلاص شي. شورا ته څه بد رسولی دي چې داسې یې زړه تور دی؟ ورغوښتی وم، ویل یې له ښځې سره دې ولې ظلم زیاتی کوې؟ نو تا رښتیا له کورودانې سره دې ظلم زیاتی کړی؟ که مې کړی هم وي، په دې کې د شورا څه کار دی چې زه مې له مېرمنې سره هر څه کوم؟ زه پوه او کار مې. دا راته ووایه چې شورا له دې خبرې څنګه خبره شوه چې ته له مېرمنې سره د ظلم زیاتی کوې؟ هغه خبره رښتیا ده چې انسان له خپلې لمنې اور اخلي. مېرمنې مې ورته شکایت کړی و، ځکه یې زه ورغوښتی وم. نسیم دومره نازانه نه دی چې د خلکو په کورنۍ خبرو کې به کار لري. خو زه دې ته حیران شوم باداره چې ښځې دې درنه ولې شورا ته شکایت کړی او تا ورسره څه ظلم زیاتی کړی؟ یو ځل مې ورسره په کومه خبره بحث راغی، غوسه یې کړم. په نغري ایښی د اوبو دیګ مې په لغته وواهه، پښه یې لږه وسوځېده. اوس دوی وایي چې ولې دې ډاکټر ته نه وړله. باداره چې زما خبره در باندې بده مو نه لګي، خو دا پوښتنه یې پر ځای ده. باید ډاکټر ته دې وړی وای او علاج دې کړی وای. دومره نه وه سوځېدلی چې ډاکټر ته مې وړی وای. خیر که لږه سوځېدلې وه او که ډېره، یو ځل به دې کلینیک ته ور وړی وای، زړه به یې درنه ښه شوی وای او دا خبره به شورا ته نه رسېده. زه پوهېږم چې هغې کې خپله دومره زړه نشته چې له ما نه یې شورا ته شکایت کړی وای، خو نورو ښځو پارولې او شیطانت یې ورته کړی چې شورا ته شکایت وکړي. خیر هر څه چې شوي دی باداره، خو ښه دې نه دي کړي. مشران په حق دي چې ته یې غوښتی. تا هم شورا او مشران په حق کړل او زه درته په ناحقه ښکارم. له تا مې د داسې خبرې تمه نه وه نسیمه. ګوره باداره نسیم دومره نازوانه نه دی چې د حق ملګرتیا به نه کوي. که ته پر حقه وی نو ستا ملګرتیا مې هم کوله او ما به هم ستا غوندې د شورا د دې کار مخالفت کړی وی. شورا باید د خلکو په کورنۍ او موضوعاتو کې کار ونه لري او نه زه دا حق ورکوم. خو ګوره موږ هم باید په کور کې له ښځو سره ظلم و زیاتیا ونه کړو. څنګه چې سړی په ښځو حق لري، دغسې ښځې هم په سړیو حقونه لري باداره. تا راته ځانه دلته د شورا غړی جوړ که، کاش چې بیخي درته ولاړ شوی نه وای. هسې مې اوس ماغزه نور هم را خرابوي. ښاپېرې ورېندارې، مور خو به مې ناروغه شوې نه وي؟ شکر دی ښه ده. دا څو ورځې ستا پوښتنه کوي چې ګلالۍ مې ډېره یادېږي. زما هم یادېږي، خو وخت مې نه دی پیدا کړی چې پوښتنې او لیدو ته درشم. که لیدو او پوښتنې ته یې نشي راتلی نو کله ناکله ورته زنګ وهه چې زړه یې درنه کوي. په ټیلیفون خو یې شکر دی هر وخت پوښتنه کوم. ورېندارې جام واخله، زما منګی ډک شو. ګلالۍ خورې نن کلینیک ته ولې نه یې تللې؟ نن مې رخصت اخیستی. یوه ورځ رخصت دې اخیستی او هغې کې هم اوبو پسې راغلې یې. کاش چې پلوشه ورېنداره مې اوبو پسې راغلی وای. پلوشې ویل اوبه زه راوړم، خو ما ویل زه خپله ځم چې ډېر وخت مې د کلي ښځې او نجونه نه دي لیدلي. سلام علیکم. وعلیکم سلام. ستړې مه شې فاطمې. په خیر راغلی. دواړه خیر یوسئ، خو تاسې لږ اړخته شئ چې زه نن منګی ډکم. ډک به یې کې، لږه کښېنه، دا باندې جوړه که. څه ته د دومره تادي ده؟ همون ته خدای نصیب کې دمه نه ده لیکلې. ځان په منډه کور ته رسوم، هسې نه چې جانداد راشي بیا راته په غوسه وي. نو ته خو څه چکر ته نه یې راوتې، په اوبو پسې راغلی یې. جانداد به درته ولې غوسه کېږي؟ جانداد چې راشي اوله پوښتنه د چای او ډوډۍ کوي، چې چای او ډوډۍ نه وي تیار نو بیا راته سمه خبره نه کوي. ما ویل ګنې یوازې کریم داسې دی، دا خو جانداد له کریمه هم بدتر دی. وایي خورې د جانداد او غوسې د خدای مه خبروه، ځکه خو وایم چې زر کور ته اوبه ورسوم او چای او ډوډۍ ورته تیار کړم. ښه لږ صبر وکړه چې دا زما منګی ډک شي نو جام به درکړم.
زه هم له ګلالۍ سره په خبرو شوم. نن باید د کریم جامې ومینځم، کنې بیا راته غوسه وي. ښه به دا وي چې له دې وروسته هر څوک چینې ته اوبو پسې راځي له ځانه سره جام هم راوړي چې ورباندې ناوخته نه شي. دا دی فاطمې، زما منګی ډک شو، اوس ته دې منګی ډک کړه. کاش چې په وخت مې اوبه وړې وای. خدای دې وکړي چې جانداد کور ته نه وي راغلی، کنې خیر مې نشته. زه خیر، اندېښنه مه کړه، د سړو خو غورېدل او غوسې عادت دی. زما خو ټوله هڅه همدا وي چې د جانداد د غوسو او خبرو لپاره بهانه جوړه نه شي. زه ډارېږم چې خدای مه کړه کومه ورځ راباندې کریم داسې ګزار ونه کړي چې کوم هډوکی راباندې مات کړي. ای خورې، کریم به دا کار وکړي یا نه، خو په جانداد کې شک نشته. هغه چې ډېر غوسه شي او بیا هر شی چې په لاس ورشي ګزار پرې کوي. اوس مو ورسره ژوند دی، هر څنګه چې وي ګزاره به ورسره کوو. ښه نو د کریم او جانداد غوسې او ګزارونه ستاسو په نظر د خندا وړ دی چې داسې خاندئ؟ لږې ورځې نه خاندو ګلالۍ. شکر وباسه چې خدای ښه د ژوند ملګری درکړی چې نه در باندې غوسه کېږي او نه در باندې ګزار کوي. هیڅ انسان حق نه لري چې په ناحقه چاته غوسه شي، یا یې سپکاوی وکړي او یا پرې ګزارونه وکړي. څنګه چې ښځې د سړي قدر او عزت کوي، سړي هم باید ښځو ته په درنه وګوري. خورې، تا خو شکر دی تعلیم کړی، له هر څه نه خبره یې. موږ خو په حق و ناحق نه پوهېږو چې په کوم کار مو خاوند غوسه کېږي، له هغې نه ځان وساتو. صاحب مهربانه، د ولسوالۍ د بازار دا ګردونه به کله ختمیږي. هره ورځ دکان پاکوم، خو سبا به پنډ پنډ ګردونه بالماریو پراته وي. لرې دې له مخې پردلخانه، وایم هر څوک دې له تا نه دوکانداري زده کړي. ستړی مه شې ناظر ګله، په خیرونو دا خبره دې څنګه وکړه؟ خیر وسې تا ته دې ویل شي ما باید اول له تا سره څو میاشتې شاګردي کړې وای او بیا مې دوکان جوړ کړی وای. زما له صفتونو تېرېږه صاحبه مهربانه. دا ښه دی چې تا د ولسوالۍ بازار کې دوکان نه دی جوړ کړی، ګنې اوس به دې ځان د غفار غوندې خیر ته کېنولی وی. لرې دې له مخې له تا سره سیالي زما په وس کې نه ده. که د ولسوالۍ په بازار کې مې دوکان جوړ کړی وای نو اوس به زه خیر ته ناست وی له خیره سره. صاحبه مهربانه، زه در باندې پوه یم چې دوکانداري دې ښه په درس کې روانه ده، ځکه خو داسې زر زر سودا پسې راځي. اوس دا راته ووایه چې څه درته راواخلم؟ پردله سودا پسې نیم راغلی له خیره سره. ښه نو خیر خو به وي چې سودا پسې نه راغلی، نو څه شي ته راغلی صاحبه مهربانه؟ تا ته دې ویل شي پردلخانه راغلی یم چې ته راته یو څو زرینې مشورې راکړې. مشورې؟ د څه شي مشورې صاحبه مهربانه؟ د خبرې په سر او بر دې پوه نه شوم. لرې دې له مخې داسې مشورې راکړه چې دوکانداري مې وچلېږي او خلک رامات شي. اوس پوه شم صاحبه مهربانه، داسې مشورې به درته درکم چې دعا به راته کې دعا. السلام علیکم. پردله ښه یې؟ وعلیکم سلام. ستړی مه شې صاحبه مهربانه. لکه چې په سترګو دې تیاره ده له خیره سره چې پردل درته ښکاري او زه نه درته ښکارم. زما خو تا ته بیخي پام نه شو ناظر کاکا. وبښه پردله یاره، وچ ادرک مې په کار دی، در سره شته دي که نه؟ زما خو څه د مسالو دوکان نه دی چې وچ ادرک به خرڅوم. لکه چې له خیره سره د چرګانو په فارم کې دی یوناني طبابت هم شروع کړی دی. تا ته دې ویل سمیع خانه په یوناني طبابت کې زما تجربو ته خلک سلامي دي. اول به دې ما سره مشوره کړې وای. یوناني طبابت مې نه دی شروع کړی، یو بل څه ته مې وچ ادرک په کار و. اوس پوه شوم. لرې دې له مخې لکه چې چرګان دې ناروغان شوي او وچ ادرک ورکوي. چرګان نه، مور مې ناروغه ده، هغې ته یې وړم. وایي وچ ادرک ټوخی زر ښه کوي. الله دې زر ښه کړي. خو تا ته دې ویل شي یو ورځ دوه صبر وکړه. ما مې دوکان ته له ولایت نه هر رقم مسله راغوښتې، بیا به یې له ما نه واخلې. زما وچ ادرک همدا نن په کار دي. هسې سمیع الله خانه مور دې هوښیاره ښځه ده. وچ ادرک رښتیا هم د ټوخي لپاره بهترینه دوا ده صاحبه مهربانه. ښه اوس مې په دې پوی که پردله چې چېرته به یې پیدا کړم؟
داسې به وکړې چې همداسې مخکې لاړې نو چپ لاس ته یو کوڅه تاوه شوې هلته د مسالو دوکانونه دي صاحب مهربان هر څه پکې پیدا کېږي خیر یوسې خدای دې وکړي چې کوم دکان کې پیدا شي بېغمه اوسه په هغې دوکانونو کې هر رقم وچې مسالې پیدا کېږي نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیویي ډرامه پوردل د خپل دکان قفسچې او الماریګانې صفا کولې چې ناظر ورغی او شکایت یې وکړ چې له امداد سره د شریک دکان کاروبار یې په ټپه درېدلی دی او هیڅ عاید ترې نشي ترلاسه کولی راغلی چې له ده نه مشوره واخلي پوردل دکانداري آسان کار ونه باله ناظر ته یې سپارښتنه وکړه چې له خپلو مشتریانو سره دې صادق او باانصافه اوسي او هم دې ورسره ښه او له مهربانۍ ډک چلند کوي خواخوا لالباس چې ډېر قهرجن دی کور ته ځي په ډرامه کې به واورو چې څه شوي دي اوف له درده مړه شوم خدای اتفاضل را باندې وکړي وی دا څه کوي لال بازه ودې ډاره کړم خیر خدای اوهو ته اوس دومره نازکه یې چې د وره په غږ هم ډارېږې که داسې وي بل وخت به ډېر احتیاط کوم دا ځل مې وبخه د کوټې ور دې ډېر په درب خلاص کو ودې ډاره کړم ځکه مې درته وویل چې خیر دی ما هم ځکه درته وویل چې بل وخت ته دلته ناسته یې زه به ډېر احتیاط کوم پوه شوې بیبي تندی دې ولې داسې تریو دی ملانډې ولې را باندې وهي وګوره اوس مې تندی سم شو سم ورته وګوره زه خو په دې کنایو نه پوهېږم ته به خود ځان نه پوهوې ستا له لاسه خو زه د شورا مشرانو ته شرمنده شوم وی دا څه وایې څه شوي دي هېڅ هم نه دي شوي یوازې دا وشول چې ابرو عزت او هر څه مې ولاړل داسې مه وایه خدای دې نه کړي چې ابرو او عزت دې لاړ شي ځان ناګاره مه اچوه غوټۍ شورا ته تا شکایت کړی دی تا چا ما شکایت نه دی کړی نو چا کړی زه څه پوهېږم شاید د کوم ګاونډي خوا راته بده شوې وي او د زړه سوي په خاطر یې خبره شورا ته رسولي زه دا خبرې تر شورا نه رسوم بس ژبه دې ډېره تیزه مه ښوروه ګینې درته غوڅومې څه هم درته وایم ما شورا ته شکایت نه دی کړی زه په هېڅ هم نه یم خبره ما درته ویل چې له ځانه سپین چرګ مه جوړوه همدا ته چې زما په عزت پسې دې راخیستې ده او زړه دې دی چې په ټول کلي کې مې شرمنده کې داسې خبرې مه کوه زما خو وینې چې ټپ مې خراب شوی او له تبې مې بدن سور اور دی خو ته د دې په ځای چې زړه سوی را باندې وکړې غوسه را باندې کوې زه دې په دې مکر نه تېروځم تا یوازې همدا خبرې زده کړي چې مکر کوې همدې تهمت ته تکړی نور که زه ناروغه یم که له لوږې مرم او که هر څه پروا یې نشته اوس خو دې یوازې تبه ده چې مړم شي زړه به مې درته بد نه شي زه پوهېدم چې ته به همداسې وایې خود همداسې وایم هغه پیسې چې له ما دې وګرځولې او په خپل جیب کې دې واچولې اوس هماغه راواخله او په ټپونو دې وموښه چې روغ شي هغه پیسې دې رانه میراث شي چې دومره غم یې جوړ کړ یوازې په ټپونه یې مه موښه ځان ته ډوډۍ او میوه هم پرې راوړه او ویې خوره چې روغه شي ستا پیسې مې نه دي وړې خپلې پیسې مې وې او د خپل لاس په تڼاکو مې ګټلې وې ته ولې پیغورونه راکوې خپلې مه یادوه په دې کور کې چې هر څوک اوسي هغه باید هر کار زما په اجازه وکړي که یو غړپ اوبه هم څښي له ما به اجازه اخلي د پیسه او کاروبار خبره خو جلا ده لال بازه زارۍ درته کوم تېر هېر که د پښې له درده مرم کلینیک ته مې بوزه کنې چې همدا اوس مړم شي ډاکټر ته دې نه بیایم
همداسې ښایي چې د درد زور درته معلوم شي. دومره ظلم ښه نه دی. د ظلم کاسه نسکوره ده. بس خوله دې بنده کړه. نو د دې چاټیاتو د اورېدو حوصله نه لرم. په منډه له کوټې ووځه. جان دادا اخر دې هماغه د خپل زړه ومنله او هماغه کار دې وکړه له کوم نه مې چې منع کړی وي. ډاکټر صاحب زرغونه لور مې ولې سترګې نه غړوي؟ بېهوشه ده که څنګه؟ خو لور دې دا حال ستا له لاسه راغلی. ښه مې درته وویل چې ګوره د زوی درمل دې لور ته ور نه کړي، خو تا مې خبره ونه منله. ډاکټر صاحب ما داسې ګڼله چې د دواړو ناروغي یوه ده، ځکه مې دا کار وکړو. دا دې لویه تېروتنه کړې. که په لور دې هر څه وشوه ملامتي ستا په غاړه ده. خدای دې په هېڅ هم نه کوي. که زه خبر وای چې دومې شربت یې داسې خرابوي نو هېڅ به مې نه ورکولی. تا ته ما څومره په ټینګار وویل چې یو ځل د لور کلینیک ته راوله چې معاینات یې وکړو او ناروغي معلومه شي، بیا به ورته درمل ولیکو. خو تا زما خبره په یوه غوږ واورېده او په بل غوږ دې وایسته. زه خپله ملامتي منم ډاکټر صاحب. کاش ستا خبره مې منلې وای. اوس به مې ولې د لور دا حال وی. اوس مې د خدای لور راته ښه کي. زه دې ته حیران یم چې زوی د کلینیک ته راوستی شو او لور دې نه شوه راوستی. ډاکټر صاحب زوی مې لکه نازولی دی، د ناروغي زور نه لري. لور مې تکړه وه، ناروغي یې زغملی شوه، ځکه مې کلینیک ته رانوسته. دواړه د اولادونه دي. څنګه چې د زوی په ناروغۍ دې خفه کېږي او سخته ورځ او درد د ورباندې نه پیرزو کېږي، دغسې دې باید په لور هم مهربانه اوسي. ډاکټر صاحب ته اوس په دې خبرو زما درد نور مه زیاتوه. اول مې لور ناروغه وه او له همدې نه امید ته ناروغي ورغله، ګنې هغه روغ جوړ و. په خپله خوله لګیایي چې اول د لور ناروغه وه نو باید اول د هماغه کلینیک ته راوستې وای. خو ما ته داسې ښکاري چې ته د لور ته پام نه کوې. داسې خبره نشته ډاکټر صاحب. په هر چا زوی له لور نه ګران وي. دا فکر دې سم نه دی. لور او زوی دواړه په مور او پلار یو شان حقونه لري او دواړو ته باید یو شان پاملرنه وشي. ډاکټر صاحب اوس خو مې دا د زرغونه لور راوستې، معاینات یې وکړه، تا ته به معلومه شي چې د دواړو ناروغي یوه شان ده او زه هېڅ ملامت نه یم. ته اوس هم له خپل فکره نه اوړې. معاینات مو ورته وکړل، د لور او زوی ناروغي د یوه نه ده. څنګه یوه نه ده؟ زوی د مورقه دی او لور د کولرا باندې اخته شوي. کولرا لا څنګه ناروغي ده ډاکټر صاحب؟ په اول ځل یې نوم اورم. کولرا یوه ساري ناروغي ده چې د ناپاکو اوبو او خوړو له وجې انسان ته پیدا کیږي او کله چې هوا ګرمه شي دا ناروغي هم ډیریږي. که په وخت سره یې درملنه ونه شي د انسان د مرګ سبب ګرځي. نو د دې او دومې ناروغي نښې بیخي یو شان وي ډاکټر صاحب. ما ویل ګلې دا به مرقه وي. همدا خو دې تېروتنه کړې. ما درته هغه وخت هم چې زوی دې راوړی و دا خبره وکړه چې کیدای شي نښې نښانې یو شان وي خو ناروغي سره فرق ولري. ډاکټر صاحب اوس مې په دې پوه کړه چې لور به مې ښه شي که نه؟ کاش چې هماغه لومړیو ورځو کې دې راوستلې وی. اوس به یې ناروغي دومره نه سختېدی. بله تېروتنه دې دا کړي چې د مورقې درمل دې ورکړي، بدن یې ورسره حساسیت ښودلی او ناروغي سخته شوې. نو اوس به څنګه کېږي؟ خیر دی ډاکټر صاحب یو څه وکړه چې لور مې ښه شي. دې بوټو ته چې زه اوبه ور نه کړم بل چا سره غم نشته. د تندې له لاسه دا دی نور په وچېدو دي. وای خدایا دا اوبه راوړل خو هم د انسان ملا ماتوي. آفرین د پروشې ته وي چې هره ورځ دومره ستړې تېروي او له چینې نه اوبه راوړي. ګلالۍ بوشکه مالته کېده زه یې راوړم لکه چې ځان دې ښه ستړی که. راشه ته یې رانه ښکته که چې زما په لاسونو کې نوره ساه نشته. نو تا ته چا ویل چې اوبو پسېږه؟ خو پلوشې به راوړې وای که نه؟ ته دا کارونه چیرته کوی شي؟ پلوشې خوارې راته وویل چې زه یې راوړم خو زه په خپله خوښه چینې ته لاړم. زه لاړه شه هلته کټ کې کښېنه چې دمه دې جوړه شي. دومره ستړې نه شوم خو اوږه یې راته په درد کړه. لاس ته حرکت ورکه ښخ شوی به وي. ته په څه شي لګیا وې؟ ما ګلانو ته اوبه ورکړې بیخي تږي شوي وو. د څو ګلابو پاڼې هم زیړې او وچې شوي دي. ښه ده وکړل زما ورته نن پام شو
ویل مې چې له چینې راغلم اول به ګلانو ته اوبه ورکوم. د ګلانو ته چې زه اوبه ورنکم بل چا سره یې غم نشته. د پلوشې به ورته پام شوی نه وي او هغه ملامت هم نه ده. د ټول کور کار ور په غاړه دی. ها دا وایي چې د چینې پر غاړه دې څوک ولیدل که نه؟ اوهو ډېره ښځې راغلې وې. ښاپیرې مې هم ولیده. ښاپیرې څنګه وه؟ ښه وه، سلام یې کاوه. وعلیکم سلام. دا ډېر وخت نه ده راغلی او ما یې پوښتنه نه ده کړې. ښه دی چې تا یې له حاله خبر کړم. که وخت پیدا کړ یو ځل ورشه، خوشحاله به شي. او که نه په ټلیفون خو یې پوښتنه وکړه. همداسې به وکړم. که نن شو له خیره او که سبا شو کور ته به ورشم او پوښتنه به یې وکړم. دا کار خامخا وکړه. ګیله غوندې راته وکړه چې دا څه وخت مې ورونه پوښتنه نه کوي. ګیله یې حق ده. ما بیخي وخت پیدا کړی نه دی. ګنې هر وخت مې یې پوښتنه کړې. زه دا بوشکه چاټي که تشوم بیا به چای دم کم. زه یې تشوم، ته د ځان مه ستړی کوه. او پام چې بیا چینې ته اوبو پسې لاړه نه شي. چې پلوشه تلله نو ته هسې ځان ستړی کوه. زما تګ ضرور و. یوازې اوبه مې نه راوړې، غوښتل مې یو بل کار م وکړم. د څه شي کار؟ چینې ته خو د کلي ډېرې ښځې اوبو پسې راځي. هغوی ته مې لږې خبرې وکړې. د څه شي خبرې دې ورته وکړې؟ دې وروستیو کې له ښځو سره د زور زیاتۍ او وهلو ټکولو پیښې زیاتې شوي. ته له کوم ځای نه خبره شوې؟ هره ورځ کلینیک ته داسې ښځې راځي چې یا سوځېدلې وي او یا یې میړونه وهلې وي. بس خدای دې د هر چا چاره وکړي. زما خو خپل هغه خلک ډېر بد ایسي چې ښځې باندې ګزار کوي. ښځه هم انسانه ده. نن د همدې لپاره کلینیک ته لاړه نه شوم چې ښځو ته د هغوی د حقونو په اړه خبرې وکړم. د خیر کار دې کړی، خو د ښځو پر ځای باید سړو ته دا خبرې وشي چې له ښځو سره ظلم زیاتی بس کړي.